الکه ډیر وخت مې ډوزی نه دی ویشته لاړ شم چې چا سره ډوزی ویلم تو دې رګه دې سین طرف ته لاړ شم کچر تر ډوزمار مې را پیدا کو الکه دې سین خواله ولی راغلی یاره ځوان ولا دلته خو زه ډیر غټ غټ کبان نیوم الکه تا ته وروسته پورې د ټول نه غټ کب څومره نیولی دی یاره ځوان ولا ما په 2010 کې دومره غټ کب نیولی و کنه چې حیران بشي دومره و لکه د ملکڼ غر دا څه وی ډوزماره مړه لګي ډوزي خو سامي وله کنه دومره غټې غټې ډوزي خو مه وله پرېږده مړه الکه راشه زه م ورته یو ډوزه ولم تا ته خو پته ده ما سره چې هغه 2012 کې کم ګډو ځوان ولا تا سره په 2012 کې یو ګډو ما لیدلی و یاره هغه مې یو ځل د ملکڼ غر په سر خېجولی و بس اک ملکڼ غر نه رودانګل چې لاندې ورپسې راکوشو ما رادانګلی و او روغ جوړو څه دا څه وی ډوزماره دومره ډوزه خو مه وله کنه ځوان ولا تا ته خو پته ده چې زما نیکلو خار و هغه دومره غټه چاړه جوړه کړې وه لکه 400 نه تر پېښوره پورې دا څه وی پرېږده ډوزه دي ما زما نیکه دومره کب رانیولی و لکه مردان نه تر پېښوره پورې الکه ځوان ولا دا څه وی نو دا بیا لالو پس دا خو یې ستا د نیکه په هغه چاړه لال کړې و کنه ځوان ولا زما څومره خیال دی ته داسې نه صحیح کېږي ودرېږه تا ته زه د ټولو غټو ډوزه ولم ځوان ولا پرون زموږ پرچه وه او ما په سو کې 150 نمبرې واخیستې غلي کېنه مړه پرون څنګه ستاسو پرچه وه پرون خو د اتوار ورځو سکولونه بند دي دا ډرایور ما ته ډوزمار غوندې ښکاري ته راشه معلومې کړم مړه ډرایور عجیبه انساني کیسې هم نه کېسه کیسې خو وکړه کنه مړه هېڅ غم مه کوه مړه زه درته د خپلې بهادرۍ کیسې کوم یاره یو ځل مې ځان سره یو کس کېنولی و پسه دې کېنولی و مړه ځوان ولا مطلب ګاډي کې مې ځان سره بوتلو کنه نو څه چل شوی و یاره نو هغه غلو هغه ما ته ویل لاهور ته ما بوزه بس ما هم لاهور طرف ته بوتلو بس په لاره کې څه ځنګلی وي بس ګاډي ما روان کړو په سر یې راته تماچه کېښوده وچې د ګاډي چابي راکا او ګاډي نه کوزېږه وزه نو تا بیا څه وکړل نو ځوان ولا ما بیا چابي ورکړه کنه چې چابي دې ورکړه نو بیا نو بس بیا ما ته لته راکړه او د دې ډرایور سیټ نه داسې لاندې وغورځولم او بس ډارې کې ګاډي سټارټ کړو وتښتېدو څه داسې ده کیسه ده ته خو په کیسه کې ځان خپله شرمې قزه کلیواله ته راته خپله کیسه وکړه کنه مړه کیسه خو به درته وکړمه خو ما دا ویل چې د پیر ورځ ده او نن خو مکمل دوم دی او کنه نن ورځ ده ځوان ولا د پیر ورځ ده یاره یو ځل باران و چې دکه باران کې ما ګاډۍ چلو کنه ستا غوندې ډرایور وم نو بیا څه چل شوی چې باران کې دې ګاډۍ چلو یاره نو بس اکه وخت کې خو زه نه پوهېدم بس ما ګاډۍ ته خریز ورکو بس چې بریک مې ووهو بس ګاډۍ را باندې الټه شو او ډیته شوم خزه داسې چلو که خان نه مخو ما خپل ځای ته ورسوه ځوان ولا بچې سخر چرته تللی وې یاره بابا د سکول هم چټیانې وې نو سخر لږ پټو طرف ته تللی وم ځان لغرق شي نو ته خو سخر وختي تللی وې او دا د شپږ بجې دی راغلی نو بابا دې ټیم زه ویډیو یوټیوب ته ورکوم کنه ځوان ولا بچې دا یوټیوب څه شی دی یاره بابا دې نه خلک پیسې ګټي کنه ښه لکه دا یوټیوب کار دی او کنه بابا زما پکې 42,000 سبسکرایب دي ځوان ولا بچې مالم یو یوټیوب چینل جوړ کا کنه مړه بابا پرېږده ته په یوټیوب چینل څه کې اوسه پورې زموږ په اسانه نه وایرل کیږي نو ستا به څه وایرل شي او ځوان ولا بچې زخر په دنه لګي څوک راغلي ویل چې ځوان ولا سره ملاوېدل غواړو موږ د ځوان ولا پین یو او کنه بابا زه ټیک ټوکر یم زه په ټیک ټوک کې ډېر مشهور شوی یم غلی کې نه ځان لګر چې ته خو انسان ته خو څه ټیکټر نه او بابا زه د سینې ویم چې زه ټیکټر یم زما د خبرې مطلب دی ټیک ټوکر یم ټیک ټوک یو اپلیکیشن دی غزه بچې خود سي چلو کا د سکول دا سور د چټیانې دي دي ما سره سحر کې کار روزګار ته ځا کنه ماړه بابا نو تر ادا واده نه کې نو سینګ در سره لاړ شمه ځان لګر چې ما ته بار بار د خپل واده مړه یاد وکنه اغه ولی بابا ځوان ولا بچې ته ما ته بار بار خپل واده یادې او تاسو سره ما دک واده خې چې 2040 کې بدر ته واده ک نو ته بیا نور هم خپه شي خزه بابا یو ډوزه در ټول ما
ځان لغر کې ځوان ولیا ولې ډوزمار شوې؟ بابا ډوزمار تم پیجنې او کنه ځوان ولیا، ما به په ځوانۍ کې ډېرې ډوزې وشتې، یو ډوزه تا ته ولما او بابا یو ډوزه خو راته وله. یاره ځوان ولیا بچی، یو ځل کراچۍ نه دلته پېښور ته په جس کې راتلم. خا بابا جس کې راتلې؟ الهکا بابا، ته خو باکه وخت کې مالدارم وي کنه. آ بچی مالدار وم. نو بابا بیا څه چل شوی و؟ نو بچی د جس هغه ډرایور چې دی هغه اوده شوی و. او بابا هغې ته د جس ډرایور نه، د جس پایلټ وایي. بس ځوان ولیا بچی د جس پایلټ اوده شوی و، او خلکو ته پته ولګېده او خلکو چغې کړې، او یو کس تم پکې د جز الوتلو چل نه ورتلو. بس زه لاړم او ما جز روان کو. نو بابا ته ته خو د ګاډي چل نه درځي، نو دا جز دې څنګه روان کړو؟ بچې په خوب کې مې روان کړی و کنه، پریشا خو نه. څه بابا، ته خو پریشا ډېر غټ ډوزمارې. مړه بابا زه لاړم، ته خو داسې ډوزي ولې چې خلک حیران یې. ښځه ځوان ولیا بچې، ته راته یو ډوزه وله کنه. یاره بابا، یو ځل روان وم په لاره باندې. بچی نو چې په لاره روان مې، نو څه چل شوی و؟ یاره بابا، بس په میږي باندې وختمه. بچی چې په میږي باندې وختې، نو بیا څه چلو شو؟ بابا نو بیا هغه میږي مړ شو. نو چې مړ شو ځوان ولیا بچی، بیا څه چلو شو؟ بس بابا، ما خو ویل چې دا خو مې اوس مړې کړی دی، بس لاړم ولیا پسې. ما ورته ویل چې دا خو ما ګناه کړې ده، دا به اوس څه کوو؟ خاص ځوان ولیا بچی، نو ملیا درته بیا څه ویلې؟ بس بابا، هغه ملا سره یو چوکه پرته وه، بس هغه یې راواخیسته او راباندې کړل راباندې. وي ته ماته لیوانۍ ښکاري. څه ځان له غر کې لیو کوپه، عجیبه انسان یې. ازه بابا، یو بله کیسه وره کنه. وایه زما ځوان ولیا بچی. یاره بابا، یو ځل مې یو کس سره جګړه شوه. ها ځوان ولیا بچی، نو ته ووله او که تی ووالې؟ یاره بابا، زه ډېر ټیټ ټیټ ووالم. ځان له غر کې ځوان ولیا تیټ ټیټ ټیټ ووالې، او تا ورته څه نه شو ویلې؟ نو بابا، تا ماته ویلو کنه بهر به چا سره جګړه نه کوې؟ نو هغه خو زه ښه ټیټ ټیټ ووالم، خو ما ورسره جګړه ونه کړه. الهکه ځوان ولیا، پرون خو ستا جمال سره جګړه وه، خدای تعالی مسلمان دومره ټیټ ټیټ ووالې؟ یار، ما روټۍ نه وه خوړلې، ګینې ما به والې و. دا څه بې ځوان ولیا، الهکه یو ډوزه خو ډالۍ که کنه؟ یاره ځوان ولیا، ډوزه به درته ډالۍ کما، خو توبې به بیا نه راکاږې. نه مړه ډوزه ولیا، خدای تعالی مسلمانه ډوزې خو مونږ د ماشومتوب نه اورو. ډوزې خو ډېرې مزه کوي چې د یو بل ډوزې اورې. یاره ځوان ولیا، پرون مې ټرک اوچت کړی و. الهکه ټرک دې څنګه اوچت کړی و؟ په لاسونو باندې مې اوچت کړی و کنه. الهکه د ظالم زوی، او ټرک دې اوچت کړی و؟ دا راته ووایه چې دا دې څنګه اوچت کړی و؟ پرېږده مړه، تاسې نه منی، زه خو خان بابا نه هم خطرناک یم. نه زه خیر، خو دا راته ووایه چې دا ټرک دې کوم ځای کې اوچت کړی و؟ ځوان ولیا، دا ما په خپل کور کې اوچت کړی و. الهکه نو دومره غټ ټرک چا څنګه اوچت کړی و؟ مړه ځوان ولیا، څه غټ ټرک خو نه و، د ماشومانو د لوبو ټرک و. څه تا خدای غر که، تا خو هم په ډوزو کې پی ایچ ډي کړې. ډېره مننه چې زموږ ویډیو مکمل وکتله. آباد اوسې. تھینک یو.